دانی کړه کرایه والا ته ورولم ته ودرې ورولم یا کرایه والا نه باندې ته ودرې چې سم زغ راکو ورولم ته ودرې ما دانې کړه ما ما چګی څو اته میاشي ما دغه نه وکړه و دوه میاشي وسې یعنی و و میاشي پاج میاشي ما دغه باندې کړه دا شپږ میاشي قرار په چلا دوه میاشي داس داس اته میاش پرون کرایدار را علی په درې درې زر پی د میاش درې زر پی ته پیتی بسم الله الرحمن الرحیم سلیر مزر دو نکیزا و تو میاشتا و جانان را علی سردار باش زو بدر دلم سلمانی و اوه بارا چرا علی نخ پدا شپاج میاش مز نو خلاص کله اغه شپاج میاش اغه شپاج او ده یعنی به میاش مز خبر سره وک چوروره مخم دریزر کرا ده کو زز یعنی 2000 اغه سوله دا شپاج میاش دری دریزر پیرا سپا شو سلام سره وک پرون مال رور زپ سی نه ده کوم چ میاش پر کیز ده کوم به او کرایچ ده کرا زری زری ده کوم په مانه جوړیږي او بازار و انوري را پریشت او سیدی بستا بلاد